جانانا چرته مونږ له هم تندوله شونډې راړه مونږ څومره ارمانونه ستا د سره صدقه کړو. د شمشاد نړیوال ټلویزیون مینوالو زه نزار یوسفزی د قطر دوحه نه تاسو ته سلامونه او نیک احترامات وړاندې کوم. مونږ قطر ته راغلي یو څو ورځې وشوې. نن په قطر کې شاعران ادیبان د علم او هنر خاوندان په پښتو او پښتونولۍ باندې مین راجمع شوي دي. مونږ شاعره به کوو، ټنګ ټکور به پکې کوو او ډېر درانه خواږه مشران راغلي دي. د افغانستان د سفارت نه ډاکټر محمد قاسم همت صاحب راغلی دی. په خپل راتګ یې دې محفل ته نه صرف ښکلا بخلې ده بلکې درناوی ورته رابخلی دی. دا هم یو جهان مننه کوو. ډېر درانه خواږه سپین ګیري را سره ناست دي. هر یو ته سړی ګوري نو ړوم غټېږي. شکر دی پښتانه چې چته هم دي په خپله ژبه، په خپل کلتور، په خپل قام، په خپله خاوره مهین دي. دا زموږ لپاره ډېره خوشحالۍ او ډېره سودمنه او ډېره د اطمینان خبره ده چې په قطر کې د زه د 10 کارو نه ګورم چې په قطر کې کوم پښتانه دي هغوی د ژبې په حواله په هغوی کې ډېره لویه بیداري په هغوی کې شته او هغوی ډېرې درنې مشاعرې کړي دي. دلته کلتوري پروګرامونه کړي دي. تېرو 5 ورځو نه چې زه ګورم دلته پښتانه دي هغوی په پښتو پښتونولۍ سره مین دي. زه د خپل طرفه او د شمشاد ټلویزیون له طرفه یو نړۍ مننه کوم او په خصوصي توګه دا نن چې موږ د چاپ په حجره کې د چاپ دومره ښکلې حجره یې را جوړه کړې ده د حاجي رحمت قیوم صاحب ډېره مننه کوم چې دا دومره ښکلې محفل یې را جوړ کړی دی، دومره ښکلې حجره یې را جوړه کړې ده، زموږ د ناستې ولاړ یو ځای را جوړ کړی دی. ورسره د حاجي مظفر خان هم ډېره مننه کوم. زموږ کوربه دی د څو ورځو نه موږ سره ډېر ځان کړولی دی. ورسره د پیر صاحب زر محمد هم ډېره مننه کوم. هغه هم موږ سره ډېره مرسته او ډېر تعاون کړی دی. د حاجي رحمان صاحب هم ډېره مننه کوم. هغه هم ډېره مرسته او ډېر تعاون ډېر دروند مشر دی زموږ. ورسره د حاجي معراج هم ډېره مننه کوم. هغه هم ډېر دروند. خو دا ټول سوره خلک چې تاسو وینئ زموږ ملګری زدران درویش هغه هم موږ سره د څو ورځو ډېر ځان کړولی دی. د دې ټولو د شمشاد ټلویزیون د طرفه او د خپل طرفه ډېره مننه کوم. ډېره خوندوره مشاعره به کوو. ما سره ډېر درانه خواږه شاعران ناست دي. د مشاعرې عمري شاعر ښاغلي نیاز محمد مهمن لا چې د ممندو ایجنسی دی هغه له پښتو په دې ټپه باندې دلته راتلو بلنه ورکوم چې موږ په خپل کلام باندې نومازي چې زما د رزق الله شته دی، زما د رزق الله شته دی، ګټلې مال به په وطن تعالی کوم. ښاغلي نیاز محمد ممن له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل خوندور کلام باندې نومازي. زه به یو څو قطعې دا واورم. دا زما د جلوهلي دید شوخي ده، دا زما د جلوهلي دید شوخي ده، نن رخسار کې په رقصونو دي سرخي ده او په امید مې د لیمو پیالۍ نیولي، په امید مې د لیمو پیالۍ نیولي ښکاره کړې چې د غاړه سوراهي ده. او یو قطعه بله ده جي ارشاد وی په سور شفق کې چې نن ستورو نظارې جوړې کړې، په سور شفق کې چې نن ستورو نظارې جوړې کړې، دای سور شال ته د مقیشو کنارې جوړې کړې او لاړه یاران د نفرتونو سیلابونو یوړو، لاړه یاران د نفرتونو سیلابونو یوړو، د وخت چنګیزې د سرونو منارې جوړې کړې. او یو بله قطعه د قومیت په حواله څنګه کچه فصل د نفاق په لاره لو شو، څنګه کچه فصل د نفاق په لاره لو شو، خړ دی او کبرک دی خو پښتون ملنګ ته یو شو. خړ دی او کبرک دی څنګه ډېره مننه. څنګه کچه فصل د نفاق په لاره لو شو، خړ دی او کبرک دی خو پښتون ملنګ ته یو شو. او دا لکه چې هغه پخواني زخمونه شماري، دا لکه چې هغه پخواني زخمونه شماري، ځکه دشمنان مې د داستار او د پلو شو. ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه. اوس د غزل یو څو شعرونه. ارشاد ستا پر راتلو به پرهرونه خنداګانې وکړي، ستا پر راتلو ستا پر راتلو به پرهرونه خنداګانې وکړي، سپرلیه راشه چې ګلونه خنداګانې وکړي او د ننګ په پلونو دي پراته دي د نفرت ګردونه، د ننګ په پلونو د ننګ په پلونو دي پراته دي د نفرت ګردونه، ابدالي راشه چې ننګونه خنداګانې
او دا خیر بیا وای د ننګ په پلونو دي پراته دي د نفرت ګردونه ابدالي راشه چې ننګونه خنداګانې وکړي او د امن ورې دې لږه راشه د افغان په فضا د امن ورې دې لږه راشه د افغان په فضا چې په ګولو دا سوي غرونه خنداګانې وکړي د تندي ګونجې د خوار کده اخلاص په ښکلا د تندي ګونجې د خوار کده اخلاص په ښکلا چې د پرون جبین خالونه خنداګانې وکړي او شیبره تبه د نفاق کرانه کوزه شوله شیبره تبه د نفاق کرانه کوزه شوله بیا باغیار پورې وختونه خنداګانې وکړي او د آخري مقطع دی چې د وطن دا ازغن ماحول او د بارودو لګي د وطن دا ازغن ماحول او د بارودو لګي سبا د نیاز پکې شعرونه خنداګانې ډېر ښه مشره یو دوه شعر راته نور وایي ښه یو قطعه ورته بل وایم چې دا ستا د سپینې خولې دوا دغسې دا ستا د سپینې خولې دوا دغسې لکه چې خټې دیواله تولې دا ستا د سپینې خولې دوا دغسې لکه چې خټې دیواله تولې زما د سرو انګاري سترګو نظر لکه سکروټې چې واله تولې ډېره مننه دا ګران مشر نیاز محمد مومن صاحب چې ډېر خواږه شعرونه ترې موږ واورېدل ما ته د صاحب شاه صابري او دوه شعره رایاد کړل چې ستړی ستومانه چې د کاره راځم ستړی ستومانه چې د کاره راځم تا یادومه چې په لاره راځم او د کلي ډېرې لارې ډېرې کوڅې د کلي ډېرې لارې ډېرې کوڅې په دې کوڅه د چا د پاره راځم ډېره مننه ستاسو مشاعرې دویم شاعر ښاغلي جاوید همدرد صاحب له بلنه ورکوم چې موږ په خپل خوږ کلام ونمانځي د چا تعلق چې د سوات د سیمې سره دی مننه نثار صاحب د غزل نه مخکې یو قطعه ده پښتنو وروڼو که خپل نسل مو آزاد پکار وي پښتنو وروڼو که خپل نسل مو آزاد پکار وي نو خامخا به مو په منځ کې اتحاد پکار وي او قام جوړول خو څه د خولې تشې خبرې نه دي قام جوړول خو څه د خولې تشې خبرې نه دي د دې دپاره به په یو بل اعتماد پکار وي ډېر ښه ډېر ښه مننه ډېر ښه اوس غزل مطلب ده چې د حالاتو ناکړدو په مخ سپېړې راکړې چې د حالاتو ناکړدو په مخ سپېړې راکړې خپلو پردی کړمه پردو په مخ سپېړې راکړې مننه په دې دوران کې چې مې څوک دي زاهدان بللي په دې دوران کې چې مې څوک دي زاهدان بللي څه زما فکر څه هغو په مخ سپېړې راکړې مننه په دې دوران کې چې مې څوک دي زاهدان بللي څه زما فکر څه هغو په مخ سپېړې راکړې او چې د احساس په آینه کې مې خپل جاج اخیستو چې د احساس په آینه کې مې خپل جاج اخیستو د وخت بې خونده تقاضو په مخ سپېړې راکړې مننه او بل شعر دی یوازې ستا بېروخي نه ده خو زړګیه که نه یوازې ستا بېروخي نه ده خو زړګیه که نه په ژوند کې ډېرو معمو په مخ سپېړې راکړې ډېر ښه مننه او بل شعر دی د عشق په هکله مو وطن کې روایات داسې دي د عشق په هکله مو وطن کې روایات داسې دي چې روغ غوسه کړې لیونو په مخ سپېړې راکړې ډېر ښه مننه او ستا د یادونو سلسلې سوې چې خوږ آشنا ستا د یادونو سلسلې سوې چې خوږ آشنا تمام شپه مې شوګیرو په مخ سپېړې راکړې او مقطع ده پښتون اولس ته به پیغام د بیدارۍ ورکوم پښتون اولس ته به پیغام د بیدارۍ ورکوم کما جاوید ته یې هر څو په مخ سپېړې راکړې ډېر ښه ډېر دا ښاغلی جاوید همدرد صاحب څوک چې نو صرف شاعر دی بلکې په دې فیسبوک کې د پښتو ژبې لپاره او د پښتو ادب لپاره ډېر په زړه پورې خدمتونه کوي ما ته د ډېر ښه شاعر د پښتو د جدید لهجې نماینده شاعر سیف الرحمن سلیم صاحب
یو دوه شعر رایت شو چې تا ته به هم چته یادېږم ځان له زړه ښه کوم، او دا فیروز صاحب د سلیم صاحب د ژوند اخري غزل تا ته به هم چته یادېږم ځان له زړه ښه کوم، تا نه به هم چته یېرېږم ځان له زړه ښه کوم، او ته په دې نه راځې خو زړه مې دلته بیا راولي، ته په دې نه راځې خو زړه مې دلته بیا راولي، زه چې ستا لاره کې ودرېږم ځان له زړه ښه کوم. او ډاکټر صاحب دا شعر دی پکې چې د ژوند غمونه داسې نه دي چې ما نشي موتی، د ژوند غمونه داسې نه دي چې ما نشي موتی، زه چې ستا زلفو کې پټېږم ځان له زړه ښه کوم. ډېر خوږ او ډېر ګران ملګري سبیل واورین صاحب له د چا تعلق چې د خوست سیمې سره دی هغه له بلنه ورکوم چې موږ په خوندور کلام باندې ونمانځي. سبیل واورین. الرحمن الرحیم. د شمشاد تلویزیون په بلنه د مشرانو په اجازه تاسو ز خپل خوب خپل غزل وړاندې کوم خو د وخت د ټولو خوښ شي. ارشاد. یو دوه درې بیت دي وایي سکون ورانه تللی یار د بل غېږ کې پروت و، سکون ورانه تللی یار د بل غېږ کې پروت و، ژړل مې هغه زړه چې د ګوګل غېږ کې پروت و، په خوله د اسویلو د راویستلو توان مې نه و، په خوله د اسویلو د راویستلو توان مې نه و، دا ځکه هر یو درد مې د غزل غېږ کې پروت و. په خوله د اسویلو د راویستلو توان مې نه و، دا ځکه هر یو درد مې د غزل غېږ کې پروت و، راستونې زه واورین کړمه د یار له دره ستړی، راستونې زه واورین کړمه د یار له دره ستړی، بېلتون لکه ښامار مې د منزل غېږ کې پروت و. ډېر ښه ډېر ښه. او غزل د نزار صاحب وایي یار چې مخ کړو له حجابه بیرون هسې، یار چې مخ کړو له حجابه بیرون هسې، غم زما شو په سینه کې زرغون هسې، زړه مې کاږي له ګوګله زګیروي باسم، زړه مې کاږي له ګوګله زګیروي باسم، بېلته نه دي پر ما یخې نخون هسې، یوه ورځ مې سترګې وچې له نم نه شوې، یوه ورځ مې سترګې وچې له نم نه شوې، په ژړا ژړا مې تېر کړو ژوندون هسې، لکه شمه مدام بل ته رڼا کاندم، لکه شمه مدام بل ته رڼا کاندم، فاضل رانه واخیست سکون هسې، بیا مې نه موندو وصال په تمام عمر، بیا مې نه موندو وصال په تمام عمر، ما کړې پښې پسې زړې په لټون هسې، اوس به هم توره واورین په ځمکه نږدم، اوس به هم توره واورین په ځمکه نږدم، چې خدای راکړه ننمه د پښتون هسې. کله ګلاب کله لونګ راوړم ستا د کوڅې څه ناسرنګ راوړم، او بلې نشې مې سودا روکه نه کړه زم د ګودر د غاړې بانګ راوړم. دا و ښاغلی سبیل واورین صاحب چې ډېر خوندور شعرونه ترې مو واورېدل، ستا یو نړۍ مننه کوم. مشاعرې بل شاعر ښاغلی ملتان خان همت له چې د ورکزی ایجنسۍ سره تعلق دی هغه له بلنه ورکوم چې موږ په خپل خوندور کلام باندې ونمانځي. ښاغلی ملتان خان همت ډېر خوږ ترنم هم وی لري چې په ترنم کې راته څه ویي لا به خوند وکړي. ډېره مننه جي. د یو سندره ده خدای سپرلی راولې زمونږ د کلي په دشتونو، بیا مې لالی راولې زمونږ د کلي په دشتونو، و خدای سپرلی راولې زمونږ د کلي په دشتونو، چې قربان سره ټپه پورته کړي، چې شي خورا په غرونو، د عشق سندره یو ځل بیا پورته کړي، چې شي خورا په غرونو، یو لیونی راولې زمونږ د کلي په دشتونو، بیا مې لالی راولې زمونږ د کلي په دشتونو، د مینې یار مې مار ورتلی دی
زړه مې نه وځي هغه ډېر لرې په سفر تللی دی زړه مې نه وځي ته ژوندی راولې زمونږ د کلي په دشتونو بیا مې لالی راولې زمونږ د کلي په دشتونو چې راویښ کړي د قرار له خوبه یو انقلاب راولي کړي پښتانه بچي بیدار له خوبه یو انقلاب راولي داسې زلمی راولې زمونږ د کلي په دشتونو بیا مې لالی راولې زمونږ د کلي په دشتونو زما د تړموخ کو جام واخله سایل سے پیرونه ته زما د تړموخ کو جام واخله راشه د نوي ژوند پیغام واخله او د ژوند په لاره که زما سره ځې د ژوند په لاره که زما سره کې په لمبو خپې کې ایږدنو ګام واخله او ستا په نظر کې مې پښتو ولیده ستا په نظر کې مې پښتو ولیده راشه د خوږ زړه مې نام واخله او مولا که زه دې کړم کافر نو خیر دی مولا که زه دې کړم کافر نو خیر دی خو د یار نوم په احترام واخله دا ښاغلی ملتان خان همت دا ښاغلی ملتان خان همت چې ډېر خوږ ترنم کې بلکې موږ یې ترنم په زانګو کې وزانګولو ستا یو نړۍ مننه د مشاعرې بل شاعر ښاغلی اخلاق پطرس صاحب ته څوک چې د خوست ولایت دی هغه له بلنه ورکوم وایي چې وړې ځل مې په مشاعره کې شعر ویم هغه له بلنه ورکوم چې موږ په خوندور کلام باندې لمانځي چې اخلاص رحم عزت درې واړه ګډ شي نو ایمان شي چې اخلاص رحم عزت درې واړه ګډ شي نو ایمان شي خاص چې مینه عشق الفت درې واړه ګډ شي نو انسان شي خدای پیدا کړل انسانان له یوې لپې تورې خاورې خدای پیدا کړل انسانان له یوې لپې تورې خاورې چې میړانه نن غیرت درې واړه ګډ شي نو افغان شي خدای پیدا کړل انسانان له یوې لپې تورې خاورې چې میړانه نن غیرت درې واړه ګډ شي نو افغان شي یو غزل دی وای نه خنی نه ملنګي شوه د خپل یار په محله کې نه خنی نه ملنګي شوه د خپل یار په محله کې ګړندی مې وخدر مې د هجران په قافله کې ګړندی مې وخدر مې له خپل ځانه خبر نه یم داسې عمر مې تېرېږي له خپل ځانه خبر نه یم داسې عمر مې تېرېږي لکه خلې پروت روانې د اوبو په سر والا کې کله سور مخام ګلاب شي کله سپین سهار د ګلو کله سور مخام ګلاب شي کله سور سپین سهار د ګلو اوس به وراشم که بلبل شم ستا د عشق په حواله کې چې فراق مې یعقوب نه که چې په سترګو یې مخمه چې فراق مې یعقوب نه که چې په سترګو یې مخمه یو څه مات بنګړي خوراکه د ورېښمو د اسماله کې چې د برخو ویشول وو چور طلا ګډ په بازار شو چې د برخو ویشول وو چور طلا ګډ په بازار شو خوب خندا مې پکې بایلل په دا چور طلا والا کې نه کوګوک په رخسار پروت دی نه په وترو لمبېدلی نه کوګوک په رخسار پروت دی نه په وترو لمبېدلی دا د چا د زلفو تار دی پروت په چاود د دیواله کې نه کوګوک په رخسار پروت دی نه په وترو لمبېدلی دا د چا د زلفو تار دی پروت په چاود د دیواله کې ستا لسرې لپې چې نه وي چې په ډکه خندا نه وي ستا لسرې لپې چې نه وي چې په ډکه خندا نه وي خو ما نورې مې حرام شه هم د سرو زرو پیاله کې څه عجب رانګې وهلی ستا په شنډو اننګو دی څه عجب رانګې وهلی ستا پر شنډو اننګو دی
دا د کوم نقاش هنر دی ستا د رنګ په جماله کې ډېر ښه داسې به څوک څلوریزه ده وایي داسې به څوک چې خپل ځان ته زوال پای وغواړي انسان ته ورپېښېږي څه چې خدای وغواړي د دنیا هیڅ طاقت یې نوک ځایرولی نه شي څوک چې وزر د جبرائیل کې ځان ته ځای وغواړي زمونږ د لاسو جامونه مات کړل زمونږ ساقي زمونږ زړونه مات کړل په جانان ننګ نه په نوم د وفا اپریده سر په جانان ننګو نه په نوم د وفا مونږ په پردي جنگ کې سرونه مات کړل او ډاکټر صاحب تاسو سره پښتو یو نوې ټاپه زمزمه کوم چې د جانان یاد اسلام آباد دی د جانان یاد اسلام آباد دی زما د زړه کابل قرار ته نه پریدي دا ښاغلی اخلاق فطرت ډېر خوندور شعرونه ترې موږ اورېدل ستا یو نړۍ مننه کور مو ودان مشاعرې بل شاعر ښاغلي دلاور خان لیوني نه بلنه ورکوم چې موږ په خپل خوندور کلام باندې ونمانځي ښاغلی دلاور خان لیوني نن خو اغیار ناشنا بلوي نن خو اغیار ناشنا بلوي لکه بدن نه چې څوک سا بلوي خدای په خلو کې دانې راوشه خدای په خلو کې خدای په خوله کې دانې راوشه چې قبایل د پښتونخوا بلوي نن خو اغیار ناشنا بلوي لکه بدن نه چې څوک سا بلوي خدایا په خوله کې دانې راوشه چې قبایل د پښتونخوا بلوي ډېر ښه مهربان مننه لاړم د سره لیونی شومه لاړم د سره لیونی شومه تا پسې دلبره لیونی شومه ما شپېلۍ راواخیسته روان یمه ما شپېلۍ راواخیسته روان یمه درغلم ای غره لیونی شومه ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه شعر دی ډېر ښه شعر دی ټینګې مې کړې بیا د زړه کچکول پورې ټینګې مې کړې ټینګې مې کړې بیا د زړه کچکول پورې اوښکو سمندره لیونی شومه ډېر ښه ډېر ښه ما ته چې راوګورې لمبې شم پرې ما ته چې راوګورې لمبې شم ما ته چې راوګورې لمبې شم پرې ای د یار نظره لیونی شومه ډېر ښه زه د عشق په لارو کې ناپوهه یم زه د عشق په لارو کې ناپوهه یم وایه رکافره لیونی شومه ډېر ښه ما په ژوند کې ما په زندګۍ کې لیونتوب خوښ کړو ما په زندګۍ کې لیونتوب خوښ کړو ځکه دلاوره لیونی شومه په وچو شونډو مې یو سوال دی ته منې او که نه په وچو شونډو مې یو سوال دی ته منې او که نه ډېرې مودې نه مې بدحال دی ته منې او که نه په چا به ډېرې ورځې یو لمحه کې هم تېرې وي په چا به ډېرې ورځې یو لمحه کې هم تېرې وي په ما یوه لمحه یو کال دی ته منې او که نه ډېر ښه ژوند په سکروټو تېروي او په خوله غږ نه کوي ژوند په سکروټو تېروي او په خوله غږ نه کوي په عشق کې دومره لوی کمال دی ته منې او که نه ډېر ښه سمې نوکارې لګوي زړه د ګوګل وباسي سمې نوکارې لګوي زړه د ګوګل وباسي وړاندې اشنا د زنې خال دی ته منې او که نه ډېر ښه ستا په یوه اشاره دار ته به په منډه خېږي په لیوني کې دا کمال دی ته منې او که نه منې او که نه ما ته د شمشو قمر اندیش صاحب یو درې شعره رایاد شو چې زه مظلومانو له ورغلې په خړ پوسو یم زه مظلومانو له ورغلې په خړ پوسو یم زه ظالمانو له د پنجو په سر تلی یم او هر څه مې یادو چې درتلم خدا مې نه یادېدل هر څه مې یادو چې درتلم خدا مې نه یادېدل چې په دې لار خو زه سهار مرور تلی یم او زه مسافرم
ستا د نوم لوګي اغستی وما زه مسافرم ستا د نوم لوګي اغستی وما زه ستا د کلي د کوڅو نه نهر تللی یم دا و ښاغلی دلاور خان لیونی چې ډېر خوندور شعرونه ترې موږ اورېدل ستا یو نړۍ مننه کور مو ودل زمونږ د مشاعرې بل شاعر دی ښاغلی لیاقت علي قربان د سوات د سیمې سره یې تعلق دی زه چې د سوات د سیمې شاعر ووینم نو ما ته هغه شعر رایاد شي چې زه کلیوالم د غزل په ښکلا څه پوهېدم زه کلیوالم د غزل په ښکلا څه پوهېدم سوات او جانان دومره ښایسته و چې شاعري کړم نو ښاغلي لیاقت علي قربان له بلنه ورکوم د چا تعلق چې د ګلورینې سیمې سوات سره دی چې موږ په خپل خوندور کلام باندې نمانځو پښتون مزاج نه خوښوي ژوند په پیغور کې ګوله ځکه ژوندی ځان ساتلی په هر اور کې ګوله او دا چې زما د رباب ترنګ در باندې ښه نه لګي دا سرندې دې غږوه بیا په لاهور کې ګوره پښتون مزاج نه خوښوي ژوند په پیغور کې ګوله ځکه ژوندی ځان ساتلی په هر اور کې ګوله او دا چې زما د رباب ترنګ در باندې ښه نه لګي دا سرندې دې غږوه بیا په لاهور کې ګوله یو غزل لجی هر څوک تر سترګې د ښایست د زوره نه وباسي هر څوک تر سترګې د ښایست د زوره نه وباسي ځکه مې زړه هغه د خپله کوره نه وباسي او زړګیه بس کړه نور هېر کړه پخواني یادونه زړګیه بس کړه نور هېر کړه پخواني یادونه ښخ شوي مړي څوک واپس د ګوره نه وباسي او ما به هم تور کړي ستا په تور باندې تورمخی غماز ما به هم تور کړي ستا په تور باندې تورمخی غماز تورې د خولې نه هغه تور بې توره نه وباسي ما به هم تور کړي ستا په تور باندې تورمخی غماز تورې د خولې نه هغه تور بې توره نه وباسي او دا خو مني چې کله کله ترې کورور مخلي خو د دې یېرې څوک چراغ د کوره نه وباسي دا خو مني چې کله کله ترې کورور مخلي خو د دې یېرې څوک چراغ د کوره نه وباسي او زه پکې سوځم ښه مې ویني په ما زړه هم سیزي زه پکې سوځم ښه مې ویني په ما زړه هم سیزي لاس هم رسی ولی ما د اوره نه وباسي لاس هم رسی دا بیا وای دا شعر زه پکې سوځم ښه مې ویني په ما زړه هم سیزي زه پکې سوځم ښه مې ویني په ما زړه هم سیزي لاس هم رسی ولی ما د اوره نه وباسي او د اخره شعر دی چې قربان ستاسو په یارۍ جوړې شکمنه شوله قربان ستاسو په یارۍ جوړې شکمنه شوله ځکه یې مور هغه ګودر ته نوره نه وباسي وای زکه په مخ زما د اوښکو باران هغسې دی زکه په مخ زما د اوښکو باران هغسې دی په نه خبره خفه کېږي جانان هغسې دی او سپرلی راغلی سره ګلونه په هر خوا خندېږي سپرلی راغلی سره ګلونه په هر خوا خندېږي له څو مودو زموږ په کلي خزان هغسې دی او منم چې زړه زما بالغ دی خو چې ښکلي ویني منم چې زړه زما بالغ دی خو چې ښکلي ویني بیا د ماشوم په شان دوکه خوري نادان هغسې دی او دا رانه مه پوښته چې څه پکې ګټلي دي ما دا رانه مه پوښته چې څه پکې ګټلي دي ما زما د عشق په کاروبار کې تاوان هغسې دی او ته خو جانانه د موسم په شان بدلېږي هر وخت ته خو جانانه د موسم په شان بدلېږي هر وخت څنګه چې و راشه وګوره قربان هغسې دی ډېره مننه مهرباني چرته چې هره ورځ نیلام د قلمونو کېږي چرته چې هره ورځ نیلام د قلمونو کېږي هلته کې خیر دی که سودا د عظمتونو کېږي چې بندیوان شو رانه ټول زلمي د تورو زلفو چې بندیوان شو رانه ټول زلمي د تورو زلفو مرګرو څومره سپکاوی د زنځیرونو کېږي او هغوی ته څنګه د ترکای سندرې ووایم هغوی ته څنګه د ترکای سندرې ووایم چې پرورش د کم اولس په خیراتونو کېږي او ای اوګو تګو په ګناه ککړو صبر وکئ ای اوګو تګو په ګناه ککړو صبر وکئ جمعات تراشی مسئلې د ثوابونو کېږي
دا ښاغلی لیاقت علي قربان چې ډېر خوندور شعرونه ترې مو اورېدل ستا یو نړۍ منل د کوڅې اوت کې راښکاره شه د کوڅې اوت کې راښکاره شه ما در لجیب کې پتاسې راوړې دي ښاغلی اسلم صادق له چې د نریاب هنګو دی او ډېر ښه هنرمند دی د پښتو موسیقۍ د پښتو کلتور ډېر خدمت کړی دی ښاغلی اسلم صادق صاحب له بلنه ورکوم چې موږ په خپل خوندور کلام باندې ونمانځي او ډېر ښه ترنم هم دی په ترنم کې به یې راته ووایي مینا چې یار نه کوي عقل مې کار نه کوي زپ ادبار کوما پما ادبار نہ کوي اسلم د غم سوا دستا د غم سوا دستا د غم سوا اسلم بل کار نہ کوي خوالا نزدې رالا دلبر نشو خوالا نزدې رالا دلبر نشو خو پر زما چرې نظر نشو خو پر زما چرې نظر نشو زما د مینې سخاطر خو کوا زما د مینې سخاطر خو کوا زما د مینې سخاطر خو کوا ور سره چرې می خطر نشو ور سره چرې می خطر نشو خو پر زما چرې نظر نشو خو پر زما چرې نظر نشو اوس مشاعري بل شاعر زلمی شاعر ابراهیم له بلنه ورکوم چې د خوست ولایت تر افغانستان چې موږ په خپل خوندور کلام باندې ونمانځو ابراهیم بسم الله الرحمن الرحیم مننه کوم له تاسو له شمشاد ټول ټیم نه تاسو نه په اجازه چې څوک دې بچی مړ کوي او څوک دې مشران وطن ګناه دې څه کړه ده زما افغان وطن ډېر ښه جار دې لجګو جګو غروشم هم دې لدختو لمایروشم او د ننګیالو زالای میرویس خان وطن ډېر ښه او ګناه دې څه کړه ده زما افغان وطن مننه څوک چې پسپکا تا ته ګوري او هغه دې سترګې ششم کوري او تل دې تبا برباد وي ستا دښمنان وطن او ګناه دې څه کړه ده زما افغان وطن د ابراهیم وفا جانانا ای زما ګران افغانستانا ابراهیم تانه قربان جنت نشان وطن او ګناه دې څه کړه ده زما افغان وطن تا د وطن دنګ غرونه رایاد کړل ما ترې ډېر زاړه شعرونه رایاد کړل چې د خپل وطن د دنګو غرونو په شان د خپل وطن د دنګو غرونو په شان نن غرونه پښتانه خرڅېږي او موږ به د خپلو ځوانو څه ووایو موږ به د خپلو ځوانو څه ووایو دلته خو ټول فصلونه شنه خرڅېږي دا ښاغلی ابراهیم جان چې ډېر خوندور شعرونه ترې د وطن د مینې موږ اورېدل ستا یو نړۍ مننه په کوڅه ډېرې پیرې وکړه په کوڅه ډېرې پیرې وکړه مدام به نوي غورځېدلي دیوالونه ملګرو ډېر تکړه زلمی ډېره خوندوره شامله یې تړلې ده نور محمد نور افغان را سره ناست دی نور افغان له بلنه ورکوم چې موږ په خپل خوندور کلام باندې ونمانځي نور افغان
د یتیم فریاد ارشاد داسې څوک شته چې ما ډاکټر انجینر عالم ډاکټر انجینر جوړ کړي داسې څوک شته چې ما عالم ډاکټر او انجینر جوړ کړي داسې څوک شته چې ما د تیارو رڼا ته رابهر کړي داسې څوک شته چې ما د تیارو رڼا ته رابهر کړي کني څو کاله پس به زه هم ځوان وم کني څو کاله پس به زه هم ځوان وم او زه او هم دا زبا ستاسې د خولې ظالم کافر او ترهګر وم قلم د قلم خاین له هر شي بد وي له ټوپکه وتلې مرمۍ یو کس وژلی شي د قلم خاین له هر شي بد وي له ټوپکه مرمۍ یو کس وژلی شي خو خاین قلمونه وژني ولسونه مونږ حق غواړو مونږ معصومان علم غواړو رڼا غواړو مونږ د تیارو خو نه یو مونږ حق غواړو مونږ معصومان علم غواړو رڼا غواړو مونږ د تیارو خو نه یو مونږ د نورو په شان اشرف المخلوقات یو حیوانان خو نه یو که دا حق دا اوس خبرتیا ورکوي یو مشهور دا حق که دا حق رانه کړی شو نو بیا مونږ ټولې نړۍ ته ظالم قاتل او ترهګر یو ستا د نظر د لمبو سوري ته لږ خوب کومه ستا د نظر د لمبو سوري ته لږ خوب کومه ستا د پخپلو سن قسمي یاره ویښ مې نه کې او شپه د سارا ده د جانان د کلي ډېره لري شپه د سارا ده د جانان د کلي ډېره لري زری زری یم د دیده نرمانه ویښ مې نه کې دا او ښاغلی نور افغان چې ډېر خوندور شعرونه ترې د وطن د مینې موږ واورېدل ستا یو نړۍ مننه کول مو ده خدای دې د ښې ورځې خاوند که خدای دې د ښې ورځې خاوند که چې د ریمنې لوپټې نه خلاصه شم په دې ټپه باندې خپل ډېر خوږ او ډېر ګران ملګري ښاغلي زدران درویش ته بلنه ورکوم چې موږ په خپل کلام باندې ونمانځي زدران درویش ډیره مننه د همت صاحب نه نیولې د ټولو مشرانو په اجازه د همزولو د ځوانانو چې ما خپل شعر روانه غوښتو خو د دوستانو مې یو څو کړۍ راخیستې دي وایي د زنګو په زنګېدلو یې میندې ستړې د زنګو په زنګېدو یې میندې ستړې چې رالوی شي زلمي تورې خاورې وکړي دویمه کړۍ ده وایي د دولت په نظر مه ګوره دوستۍ ته غریبان خلک اکثره وفادار وي ګیله له نصیب نه کړم له رقیبه ګیله من یم مونږه پیغام د مینې ورکوو هلته ګیلې رسوي غرزنی د تورو غرونو پناه کېږي که سپوږمۍ د ګړنګونو پناه کېږي ما یو دیوال در منځ زغمی نه شو ما یو دیوال در منځ زغمی نه شو هغه زیزي د ملکونو پناه کېږي دا زموږ یار ملګری زدران درویش چې موږ ته شعرونه واورېدل ډېره مننه ستاسو کور مو ده شاعر اخیری شاعر ادیب چې ډېر نثر هم د پښتو ژبې لپاره لیکلی دی پښتو کې د انټرنیټ دا پاڼې چې کومې دي فیسبوک ته که تاسو نور څیزونه ګورئ د پیروز افریدي نوم به تاسو ته په هر ځای کې ښکاري پیروز افریدي د تېرو 15 کالو راڅخه په قطر کې د خپلې مورنۍ ژبې پښتو دپاره ډېر خدمتونه کړي دي د شمشاد ټلویزیون دپاره او د دې ناستو خلکو لپاره دا ډیره د فخر او ډیره د ویاړ خبره ګڼم چې نن پیروز افریدي صاحب د شمشاد ټلویزیون په شیشه باندې زموږ سره دی ستا یو نړۍ مننه ما ته خو د پښتو هغه تاریخي ټپره یادېږي پیروز صاحب چې خدای د ژوندۍ لره جانانه خدای د ژوندۍ لره جانانه زه لیونې ټوپونه ستا سر له وهم بسم الله الرحمن الرحیم
په قطر کې د افغانستان د سفارت ادب دوست وطنپال مشر ښاغلي ډاکټر قاسم همت صاحب، درنو افغانانو مشرانو همزولو، د هر څه نه وړاندې خو زه د شمشاد ټلویزیون د نزار یوسفزي صاحب او د هغه د همکارانو ټولو شکریا ادا کوم چې د پښتو ادبي ټولنو شاعرانو دپاره یې دلته کې د حاجي رحمت قیوم صاحب په دې ښکلي مجلس کې دا مشاعره را جوړه کړه. وزیر بادشاه جانان صاحب چې کوم د ستاسو دپاره یو کتاب هم پرېښو، نو زه غواړم چې په دې موقع باندې هغه کتاب هم زه ستاسو ته ډالۍ کړم ستاسو دپاره. څومره کتابونه هم چاپ کړي تر اوسه پورې د پښتو ادبي ټولنې د ملګرو ټول تقریبا 50 نه زیات کتابونه چاپ شوي دي. ورسره د پښتو ادبي ټولنې مجلې د دستار په نوم باندې او اوس د پېښور په نوم باندې دا خپرېږي، د پېښور نه او د قطر نه. ډېر ښه. جی نو خپل کلام راته ووایه. مننه. د شعرونه یو څو مخکې یو دوه شعرونه چې کوم دی د غزل چې د ستم بادونه راوله فلکه، د ستم بادونه راوله فلکه، ما د زغم خیمه په دې میدان کړه لکه، او اوس دستا د بیروخی سره په ضد شوه، اوس دستا د بیروخی سره په ضد شوه، اوښ که راغله په لیمو کې مې شوه کلکه. ډېر ښه. او یو علامتي غوندې علامتي غوندې چې کوم دی بله کیسه ده چې د چینې غوندې په رود کې بهېږم، د چینې غوندې په رود کې بهېږم، حاسدان مې دغه هم زغملی نشي، او ما په بند کې به ایثار نه کړي که یو ځل سمندر شوم بیا به هېڅ کولی نشي. ډېر ښه. ډېره مهرباني، ډېره مهرباني. دا غزل یو درې څلور شعرونه دی چې څوک مسافر مه کړې خپل کلی کور پې وران مه کړې، څوک مسافر مه کړې خپل کلی کور پې وران مه کړې، عظیمه خدایه ته بل څوک زما په شان مه کړې. ډېر ښه. او ما د ژوندون لمحې په څومره لوی قیمت اخیستي، ما د ژوندون لمحې په څومره لوی قیمت اخیستي، څوک د سفر سودا کې ما غوندې ارزان مه کړې، او په څو لاکه شهیدانو یې وطن ګټلی، په څو لاکه شهیدانو یې وطن ګټلی، نور د افغان کور د غلیم د لاسه وران مه کړې. څو لاکه شهیدانو یې وطن ګټلی، نور د افغان کور د غلیم د لاسه وران مه کړې، او موږ د خپل عشق په خاطر بیا سره یو ځای کړې ربه، موږ د خپل عشق په خاطر بیا سره یو ځای کړې ربه، زه د جانان او نور جانان زما ارمان مه کړې، او خدایه چې څوک هم د پښتون په کور کې شر راولي، خدایه چې څوک هم د پښتون په کور کې شر راولي، دا مې دعا ده چې خپل کورګی ودان مه کړې، څوک مسافر مه کړې خپل کلی کور کې وران مه کړې، عظیمه خدایه ته بل څوک زما په شان مه کړې. دا ډېر خوږ او ګران مشر نر پښتون نر افغان پیروز اپریدی صاحب چې ډېر خوندورې خبرې او ډېر خوندور شعرونه ته موږ واورېدل. ستاسو یو نړۍ مننه د راتګ. له دې موقع نه په استفاده سره اول د شمشاد له تلویزیون نه، د شمشاد د تلویزیون له مشر نه او د دې تلویزیون له دې ټیم نه چې دلته راغلي دي، او په دې 4-5 ورځو کې ما ولیدل چې دوی په څومره اخلاص او په څومره میړانه او په څومره وطن دوستي د دې ځای د افغانانو د حالاتو نه او د دوی له ژوند نه او له هغو مراسمو نه، د هغو فنکشنونو نه چې د سفارت په مرسته جوړ شوي په ډېر اخلاص دوی فلم واخیست او دا منعکس کوي د افغانستان د ولس لپاره او د ټولې دنیا د کتونکو لپاره. نو دا یو ډېر ستر کار و. واقعا زه د زړه له کومې له دوی نه منندو یم، او یوسفزی صاحب خو له ما سره همیشه څنګ کې وي، دومره چې دوی په اخلاص او په میړانه او په محبت باندې کار وکړ او د وطن دوستي تمثیل یې وکړ، ما کله هم نه دي لیدلي. نو هغه د دوی خپل مسلکي په اصطلاح پروفیشنالیزم په خپل ځای کې، خو زه د دوی د وطن پالنې او د دوی د اخلاص منندو یم، او د دې لپاره موږ د سفارت لخوا ځینې
تقدیرنامې جوړې کړې دي چې زه دلته غواړم چې دا تقدیرنامې د دې مشرانو لخوا د دې ټولو مشرانو په نمایندګي دوی ته وسپارم او خدای دې وکړي چې دوی قبول کړي او په آینده کې دوی ته د لا زیاتو کامیابي او موفقیتونو دعا کوم. اوس به زه دا نزار یوسفزی ده چې زه ورته لومړۍ درجه تقدیرنامه ورکوم او دې ته د مبارک ډېره مننه جي ډېره مهرباني. صبورجان کبیری از جوانای بسیار فعال و نشیط ماست و در چند روزی که بسیار واقعا یعنی توانست بسیار به کمال اخلاص کار بکنه این تقدیرنامه را برایشان اهدا میکنیم. دا د شاغل محمد نسیم پښتون لپاره لومړی درجه تقدیرنامه ده چې هغه په دوبۍ کې د شمشاد د تلویزیون مشر ده او زه یوسفزي صاحب ته ورکوم چې هغه ته یې وسپاري. ډېره مننه. او په پای کې حاجي صاحب فضل کریم فضل او د شمشاد نړیوال تلویزیون ته یوه خاصه تقدیرنامه ده چې دا د هغه د کارنامو لپاره ده او هغه ته زه یوسفزي صاحب ته سپارم چې هغه ته یې وسپاري. ډېره مننه. د مشاعرې په پای کې زه خپل خوږ او ډېر ګران مشر چې د څو ورځو نه بلکې زمونږ دلته د راتلو سبب هم هغه چې بار بار یې زمونږ ډېره ډاډګیرنه کړې ده، ډېره مرسته یې زمونږ کړې ده. زه تمنم کوم او خواست ورته کوم چې نه دا مشاعره واورېده خپل که څه تاثرات یې سره یې وي چې د مشاعرې په حواله راته راکېنښوي. ډېره مننه شمشاد. واقعا لکه څنګه چې نوم ده همداسې د افغانانو په زړونو کې یو چت مقام لري، ډېر لوړ مقام لري او تاسو دې غریب قطر ته د هیر شوي قطر ته تاسو دومره توجه وکوله چې زما په خیال باندې به دا په د تاریخ کې اولین تلویزیوني فلم وي چې راغلی ده او د دې افغانانو د حالاتو نه او د دوی د ژوند نه او د دوی د کارونو نه یو تصویر جوړ کړی. دا ډېر د قدر وړ ده او واقعا هم دا اعتبار او کریډیټ دا ستاسو لپاره ده او دا د تاسو ته مبارک شي. خو د مشاعرې نه زما یو تاثر دا و چې ما ته یو نوی فکر پیدا شو. ما به پخوا فکر کوو او اورېدلی مې و چې ژبه د افهام او تفهیم یوه وسیله ده، د پوهېدلو او د نه پوهېدلو لپاره یوه وسیله ده. لیکن په دې غزلو کې په دې شعرونو کې مې چې کوم پیغام یا پیام ولید نو زما دا باور شو چې ژبه یوازې د افهام او تفهیم وسیله نه بلکې ژبه د یو ثقافت او د یو کلتور د انتقال او د حمل یوه ذریعه ده. یعنې په دې کې ډېر زیات هغه شیان چې هغه په افهام و تفهیم کې نشته، لکه پښتنواله، لکه مثلا هغه دروندوالی چې په دې اشعارو کې و دا د یو قوم یا د یوې ژبې د قوم منعکس کوونکی ده. نو زما په خیال باندې ژبه تر د افهام و تفهیم نه یو څه زیات اهمیت باید ولري. یعنې د یو قوم د پیژندلو، د هغه د کلتور او د فرهنګ او د ثقافت او د تاریخ د پیژندلو یوه ذریعه هم ده. نو په دې اساس که موږ غواړو چې قومونه ژوندي پاتې شي باید ژبه یې ژوندۍ پاتې شي او د دې ژبې د ژوندي ساتلو لپاره همدا شعر و همدا نثر همدا ادب همدا آرت او دا کوم پروګرامونه چې په دې یوه هفته کې جوړ شوي دي اکثره په همدې محور باندې څرخېدل. یعنې په حقیقت کې موږ ثابته کړله چې هنر ادب دا سرحد نه لري، سرحد نه پیژني او دا د ټول انسانانو مشترک میراث ده. موږ چې په موزیم کې کوم آرت ولید، کوم نقشې مو لیدلې، کوم اثر مو لید چې د 1,500-2,000 کالونو مخکې اثار هم وو او د نن ورځې سره تړل شوي دي او د هغه نه هر چا لیدنه کوله او هر چا لذت اخیست، هر چا ورنه خوند اخیست، که انګریز و، که امریکایي و، که قطری و، که سعودی و. نو د دې نه زما دا تاثر شو چې رښتیا هم چې دا هنر سرحد نه لري، دا د ټولو لپاره ده او د انسان د خدمت لپاره ده. نو د مشاعرې نه زما همدا تاثر و، همدا برداشت مې و چې رښتیا هم نن په دې مشاعره کې د دې قوم په همدې ژبه د شعر په ژبه باندې هغه عنعنات، هغه کلتور، هغه دستور، هغه میړانه، هغه غیرت په دې ټپو کې، په دې شعرونو کې، په دې غزلونو کې راڅرګند شو چې دا باور مې شو چې باید
همدغه لاره تقویه شي او د همدې لارې تقویت لپاره کار وکړي. نو بیا هم په پای کې د دې مشرانو په نمایندګي د شمشاد نه ډیره مننه کوم او په دې وسیله له دې ځانه زه د خپلو مشرانو ډیر منندوی یم، د دوی نه ډیره مننه کوم چې په ډیر اخلاص او په ډیر محبت یعنی کومه مینه چې دې مشرانو ماته راکړې په قطر کې زه کله هم نه هېروم. د دوی دغه درنوالی، د دوی دغه اخلاص، د دوی دغه محبت سره لږه څه کېدای شي له ډېرو نه به زه په سن کې په عمر کې کم یم، په علم کې ورنه کم یم، لیکن دوی کومه پوهه چې ماته راکړې، کوم اخلاص یې چې راکړی، کومې مینې چې راکړې، دا زه نه هېروم او زه د دوی نه ډېر منندوی یم. نور څه ستاسو وخت نه نیسم، دومره خبرې وې بیا هم مننه. خبرې وي خو دا کیک ته پاتې چې دا به کټ کو په دې شمشاد ټلویزیون نوم لیکلی دی او دا چې صرف ډېر په مینه باندې راوړی دی، نو دا ستاسو به کټ کوئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د شمشاد ټلویزیون مینوالو دا وه زموږ د نننۍ ورځې مشاعره چې له ډاکټر صاحب همت په دې درنو خوږو خبرو سره ته ورسېده. د بلې خپرونې در نه زه نزار یوسفزی د قطر دوحې نه اجازت غواړم د کیمرمین مشتاق احمد عادل او صبور کبیري سره په لوی او مهربانه خدای مسپارم د ښاد آباد لوی خوشحاله او سوکاله افغانستان په هیله مو په لوی او مهربانه خدای سپارم. د الله په امان.